ډېر بے حدا ګناهګار یم مغفرت غواړم لتانا زبنده دې یم بې واسه درته سوال کوم سبحانه. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم حصير وكان يحجزه بالليل فيصلي عليه ويبسطه بالنهار فيجلس عليه. الحديث. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درنو معزز دوستانو، زموږ د نن ورځې د حدیث موضوع ده په نیکو اعمالو باندې همیشه‌توب کول. که څه هم هغه نیک عمل کم وي، خو چې یو انسان پر هغه کم عمل باندې نیک عمل باندې همیشه‌توب وکړي، دا د الله جل جلاله په نیز باندې ډیر اجر دی در هغه عمل چې هغه په یوه ورځ باندې خو ډیري. سیدتنا ام المؤمنین عائشه صدیقه رضی الله عنها مبارکه فرمایي چې د الله د رسول صلی الله علیه وسلم یو چټایي وه چې د الله رسول صلی الله علیه وسلم به د شپې له طرفه هغه خپل ځان ته دروله، یعنی و هغې ته به لمونځ کوي، ستره یې ځینې جوړوله یا به پرده ځینې جوړوله. د ورځې به د الله رسول صلی الله علیه وسلم دغه چټایي و ځان ته اوروله او ورباندې کښېنستی به. دا مبارکه فرمای: فجعل الناس يثوبون الى النبي صلى الله عليه وسلم فيصلون بصلاته حتى كثر. دا مبارکه فرمای چې صحابه کرامو د الله ورسول صلی الله علیه وسلم ته راتلل ډیر سوله. صحابه کرام به ورسول الله صلی الله علیه وسلم ته دغه چې د شپې به لمونځ کوي و دلته و دغې چټایي ته به لمونځ کوي، دا چټایي به مخ ته ستره کړې وه یا به پرده کړې وه، نو صحابه کرام به هم ورسول الله صلی الله علیه وسلم ته راتلله حتی در داسې اندازې چې صحابه کرام ډیر سوله. یو ورځ د الله رسول صلی الله علیه وسلم و صحابه کرامو ته مخ راواړوي، فاقبل علیهم فقال. د الله رسول صلی الله علیه وسلم خپل مخ مبارک و صحابه کرامو ته راواړوي او درس او تدریس یې ورته وکړي، بیان یې ورته وکړي. ورته ویې ویل: یا ایها الناس، ای انسانانو، خذوا من الاعمال ما تطیقون. دون اعمال کوي، دون عبادت کوي، دون نفلونه کوي، دون ذکرونه کوي چې څونه په وس باندې پرئ. فان الله لا يمل. انسانانو، الله جل جلاله، بشک الله جل جلاله هغه نه ستړی کیږي حتی تملو، تاسې به ستړي سئ، خو لیکن د الله جل جلاله په طرف کې ستړیا نسته. د الله جل جلاله د الله جل جلاله ذات اقدس هغه په دې باندې نه ستړی کیږي چې مؤمنانو ته په نیکو اعمالو باندې اجر او ثواب ورکړي، او د الله جل جلاله فرشتې د مؤمنانو نیک اعمال لیکي، خو لیکن انسان په دې باندې ستړی کیږي، خسته کیږي، په دې باندې دته یو قسم ستوماني پیدا کیږي چې یو عمل ډیر ډیر کوي. د الله رسول صلی الله علیه وسلم و صحابه کرامو ته وویله: وان احب الاعمال الى الله ما دام وان قل. در ټولو بهترین عمل و الله جل جلاله ته هغه عمل دی چې هغه همیشه وي، که څه هم کم وي. یعنی که یو انسان هر ورځ 2 رکعاته نفل د تهجد وکړي یا 4 رکعاته نفل د تهجد د وکړي، خو دغه انسان دغه 2 رکعاته یا د 4 رکعاته چې همیشه‌توب ورباندې وکړي، د الله پر نیز باندې دا الله ته محبوب دی، د الله په نیز باندې ډیر اجر دی در هغو نفلو چې هغه یوه شپه سړی وکړي او ډیر وکړي. یعنی که په یوه شپه کې سړی 50 رکعاته نفل وکړي، یوه شپه سړی ټوله شپه پر تهجد باندې تیره کړي، ټوله شپه د الله پر عبادت باندې تیره کړي، خو یو بل انسان بیا صرف او صرف د شپې 2 رکعاته یا 4 رکعاته نفل کوي، د الله جل جلاله په نیز باندې د الله جل جلاله په دربار کې هغه سړی د هغه سړي عمل ډیر محبوب دی چې د هغه دغه نیک عمل کم وي خو همیشه وي. په یو بل روایت کې راځي د سیدتنا عایشه صدیقه طاهره مطهره رضی الله عنها مبارکه چې دا فرمای: وکان آل محمد اذا عملوا عملا اثبتوه. د الله رسول صلی الله علیه وسلم مبارک خاندان هغه دا رقم وو چې کله به یو عمل شروع کړي بیا به پر هغه عمل باندې همیشه‌توب کوي. یعنی که به د تهجد لمونځ کوي همیشه به کوي، که به نور اذکار او وظایف کولی هغه به همیشه کولی.
محترم دوستانو په یو بل روایت کې راځي د سیدتنا عائشه رضی الله عنها مبارک څخه چې دا فرمایي د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه پوښتنه وسوله سئل ای الاعمال احب الى الله اذا الله رسول کوم عمل الله ته ډیر محبوب دی د الله رسول صلی الله علیه وسلم په جواب کې ورته وویل ادومه وان قل هغه عمل الله ته ډیر محبوب دی چې هغه همیشه که څه هم هغه کم وي. په بل روایت کې راځي د مسلم شریف په بل روایت کې راځي چې د الله رسول صلی الله علیه وسلم او صحابه کرامو ته وویل واعلموا انه لن يدخل احدكم عمله الجنه خبردار ای صحابه کرامو نسی داخلېدلی یو انسان هیڅ کله په خپل عمل باندې و جنت ته یعنی که انسان ارڅونه عملونه وکړي نیک اعمال خو لیکن بیا به هم د الله په فضل باندې سړی و جنت ته داخلیږي ځکه که یو انسان ټول عمر په عبادت کې تیر کړي خو الله جل جلاله که چیرې دغه انسان سره حساب او کتاب شروع کړي او صرف د یوې سترګې د نعمت قدردانی ځینې وغوښتله د انسان ټول عمل به کې ولاړ سي. د انسان د الله جل جلاله په حضور کې چې سړی خلاصیږي د انسان نیک اعمال به ورسره به د الله فضل چې الله دغه نیک عمل قبول کړي. د الله رسول صلی الله علیه وسلم وفرمایي وان احب الاعمال الى الله ادومها وان قل الله جل جلاله ته محبوب د انسانانو په اعمالو کې هغه عمل دی چې هغه همیشه که څه هم کم وي. د حدیث روایت بخاری او مسلم دواړو کړی دی. محترم دوستانو د نیکو اعمالو په باره کې چې کله سړی یو نیک عمل شروع کړي پر هغه باندې بیا استقامت وکړي همیشهتوب وکړي الله جل جلاله به ودغه انسان ته د زکندن په وخت کې یا د قبر په حالت کې یا د حشر په حالت کې چې درې سره تفسیر راخستې دي په دغه حالت کې به فرشتې ودغه انسان ته زیری ورکوي په جنت باندې او ورته وایي به چې هغه وعده چې الله جل جلاله ستاسو سره کړې وه په دنیا کې هغه به الله جل جلاله پوره کړي تاسو ته هغه شان درکړي چې الله وعده سره کړې وه یعنی د الله د رضا د الله د رحمت الله د جنت وعده د مؤمنانو سره الله جل جلاله به ټوله تاسو ته درکړي. د قرآن عظیم شان حامیم سجده سورت 10 نمبر او 11 12 13 په دغه آیاتو کې الله جل جلاله مؤمنانو ته چې کوم زیری د مرګ په حالت کې پر دوی باندې کیږي د زکندن په حالت کې یا په قبر کې یا د حشر په ورځ باندې هغه ذکر یې کړی دی. د قرآن عظیم شان آیاتونه دي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون. الله جل جلاله دې مشتم دغه زیری او دغه سعادت را نصیب کی چې د زکندن په وخت کې به فرشتې زیری د جنت را باندې کوي او د جنت بشارت ورکوي. الله جل جلاله دې مشت را نصیب کی. الله دې زموږ ټولو دوستانو ملګرو انډیوالانو تور نصیب کی. الله جل جلاله دې موږ او تاسو ته الله دې په خپل مغفرت کې داخل کی. الله دې خپل هغه عظیم رحمت پر موږ باندې نازل کی چې مستحقین د رحمت وګرځیږو د بخښ وګرځیږو د الله د قربت او د نزدېکت وګرځیږو. الله جل جلاله دې مشته او زموږ د شریعت تلاري و ټولو دوستانو ته الله جل جلاله دې مغفرت ورته وکړي. الله دې زموږ مور او پلار ته مغفرت وکړي. الله جل جلاله دې دغه لوی سفر چې د قبر دی الله دې راته د خیر کې الله دې د جنت یو روضه راته وګرځي. الله دې د قبر مشته او زموږ ټولو دوستانو ته یو کنده د جهنم نه ګرځي. نور په الله باندې سوارم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.